نمک حرام پیژنی، نمک حرام پیژنی. نړۍ اوس ویښه دا غلام ابن غلام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني. وختي څهرې ظاهروي هر یو بدنام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني. موږ افغانانو بس پیڅلی دین غیرت کړی دی، موږ جهاد په ناره کړی، موږ هجرات کړی دی، موږ په سینو بارود تړلی، موږ جرأت کړی دی، په شهادت موږ ګران امیر سره بیعت کړی دی. د غلامۍ له ژوند مو کرکه او نفرت کړی دی، د مسلمان مو د خپل ځان په څېر عزت کړی دی. موږ د کفري نظام په جهر بغاوت کړی دی. امت اوس موږ په جهاد تاسو په قام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني. نړۍ اوس ویښه دا غلام ابن غلام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني. وختي څهرې ظاهروي هر یو بدنام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني. په یوه مېلمه سپېڅلې پاچاهي قربان کړه، بس د دین حکم و مونږ ترې ځواني قربان کړه. تاسو ډالرونه مهمانو مهماني قربان کړه، او عافیه صدیق خور مو علني قربان کړه. مونږ د کافر په وړاندې ژوند او دارایي قربان کړه. تاسو د کفر تمدن لره هستي قربان کړه، تاسو له څو ټکو پوره مسلماني قربان کړه. دلته هر څوک حقایق پیژني، الزام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني. نړۍ اوس ویښه دا غلام ابن غلام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني. وختي څهرې ظاهروي هر یو بدنام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني. افغانان شول د انګریز روس امریکا غلامان، تاسو اوس هم د لاټمې کالي په قدم یاست روان. مونږ قانوني الهي واحد سپېڅلی قرآن، مونږ د بنده له بندګۍ سره یو ټول عمر وران. تاسو کچکول په غاړه تل ګرځېږئ ځوان چشمان، یاست د بابړې ظالمانو د بنګال مظلومان. منصور درمان بنو بیان کړم درته کوم یو داستان، دنیا وال ستاسو بې ننګیز مونږ ننګ او نام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني. نړۍ اوس ویښه دا غلام ابن غلام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني. وختي څهرې ظاهروي هر یو بدنام پیژني، نمک حرام پیژني، نمک حرام پیژني.